د خدای شکر دی عادل ارمان صاحب نړۍ مننه یار چې را دې وستو دا جنتي وطن دی په موږ ولیدو د دې سیل دی را باندې وکړو ژوند خو الحمدلله ښه خوندور روان دی ځکه چې ستاسو غوندې یاران ملګري په هر ځای کې لرو ګرځو را ګرځو بس ژوند دی روان دی خوندونه ترې اخلو. ډېره زیاته مننه، ډېر خوشحاله یم تاسو ته د خاموش صاحب هم ډېره مننه کوم چې تاسو یې راوستئ، ستاسو دغه دیدنې موږ ته نصیب کو. غواړم چې خوندور شعرونه راته ووایي چې زه ترې هم خوند واخلم او بیا ترې دغه ملګري هم ډېر خوندونه واخلي. سمه ده قربان وایي د وطن د تندي خال په وینو سور دی. د وطن د تندي خال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی. او په یو ځای کې هم پښتون په امن نه دی، پېښور، کابل، شاوال په وینو سور دی. او زما شعر کې روماني رنګونه نه وي، زما فکر زما خیال په وینو سور دی. په وینو سور دی. او دا د لر او د بر حال دی ګیلمنه، هر دشته هر دیوال په وینو سور دی. تم مې لره تر پوزې یم راغلی د جناب د غلامۍ نه، تر پوزې یم راغلی د سرکار د غلامۍ نه، د عدم تشدد نارې وهم د بېوسۍ نه. او په ډک زړه ورته وایم ترانې د امن مینې، د کام مخ رړومه د ټوپک او د مرمۍ نه. ډېر ښه دی. په ډک زړه ورته وایم ترانې د امن مینې، د کام مخ رړومه د ټوپک او د مرمۍ نه. زما د کام په وینو یې غوټۍ وي رنګې دنګې، باداره قدرتي کرکه راځي له دې وردۍ نه. او په غرو کې د پښتون مستې د تور پنجاب ګیدړی یوه ورځ به د افغان زمریان رانیسي د لکۍ نه. او چې ذکر پکې نه وي د وطن کام ګیلمنه، توبه مې د وینن سبا د داسې شاعرۍ نه. د یو غزل مې زمونږ د وطن تکړه مبارزو پیغلو خویندو ته لیکلی و، هغه تا ته ډالۍ کوم. وایي زه پښتنه یم بېننګي نه قبلوم لالیه، زه پښتنه یم بېننګي نه قبلوم لالیه، د ننګ میدان ته څنګ په څنګ در سره ځم لالیه. ډېر ښه دی. او ته به د حق چغې ویې د لشکر سر ته به ځې، زه به د ننګ ډکې مصرې درته کوم لالیه. او ته د پښتون د حقوق جنګ کوه په شا مه راځه، زه به مشین جامې ګنډم تا به ساتم لالیه. بیا ووایه ته د پښتون د حقوق جنګ کوه په شا مه راځه، زه به مشین جامې ګنډم تا به ساتم لالیه. د زرغونې انا لمسۍ یم ستا دعا په کار ده، د وخت ملاله یم زلمي را پاروم لالیه. او الله دې نه کړي که شهید شولې په ننګ د وطن، په تار د زلفو به کفن درته ګنډم لالیه. الله دې نه کړي که شهید شولې په ننګ د وطن، په تار د زلفو به کفن درته ګنډم لالیه. او بیا که ټپي شوې ګیلمنه خال دې ږدم په وینو، بیا به اوبه درته په لپو کې راوړم لالیه. ډېر نور شعرونه هم راته ووایه. نور هم وایو. وایي له پردو څنګه ګیله وکړو په ظلمونو باندې، له پردو څنګه ګیله وکړو په ظلمونو باندې، چې خپل مو مالګې دوړوي په پرهرونو باندې. او پښتنې پیغلې مو اخر دې حد ته ورسېدې، د بېوسۍ شعار لیکي په مړوندونو باندې. ډېر ښه دی. پښتنې پیغلې مو اخر دې حد ته ورسېدې، د بېوسۍ شعار لیکي په مړوندونو باندې. او چې دا د عدم تشدد به هم حد وي او که نه، چې دا د عدم تشدد به هم حد وي او که نه، اخر پردي مو شول رستړي په مرګونو باندې. وطنه درې رنګه بیرغ دې ځکه نشي زغمی، خپل د میندې په پردیو بیرغونو باندې. ای ګیلمنه لر او بر افغانان نه یو کېږي، ته به هم ستړی شه اخر په دې شعرونو باندې. ډېر ښه دی. په اخر کې راسه ترنم وکړئ. لالیه ستا په بېلتون دومره دردېدلی یمه، دا صحیح شو. لالیه ستا په بېلتون دومره دردېدلی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې ایستلی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې ایستلی یمه. زه د وارث د پیغمبر منم ملا صاحبه، زه د وارث د پیغمبر منم ملا صاحبه، خو تا په دې جامه کې څومره غولولی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې ایستلی یمه. لالیه ستا وی لالیه ستا په بېلتون دومره دردېدلی یمه،
چې بس بیخي له ناستې پاستې ایستلی یمه. دا شعر دی وایي اسلام آباد تا ته څنګه زنده‌باد ووایم، اسلام آباد تا ته څنګه زنده‌باد ووایم، تا خو مدام په خپلو وینو لمبولی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې ایستلی یمه، لالیه ستا په بېلتون دومره دردېدلی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې. وطن زه خو دې په ننګ له سر او ماله تېر یم، وطن زه خو دې په ننګ له سر او ماله تېر یم، خو وکدارانو دې شړلی او رټلی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې ایستلی یمه. اخري مقطع وایي اشنا چې خاوره ځوي یاران او ماران تاوي درنه، اشنا چې خاوره ځوي یاران او ماران تاوي درنه، خو ګیلمان دې بدې ورځې ته ساتلی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې ایستلی یمه، لالیه ستا په بېلتون دومره دردېدلی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې ایستلی یمه، چې بس بیخي یې له ناستې پاستې ایستلی. پوزه دې کرښه یا د ډیورنډ ده سره اننګي دی، یا لر او بره کبر پښتانه دي نه، په زولنو کې لاس اوچت کا د جیل خانې نو کړکې ته زه که زه ولاړه یمه، چې د عثمانه پرې شهید کړی چینجي دې وخوره او تر څنګلو مړوندونه، یا زلزله د ځمکه خوځي یا د جانان لشکر راغلی که راغلی په ملکونه، د کابل سینده لتازار شما سردار داود بدر کې کلاس منځلي وینا، یار له کابله را روان دی ما په تورخم ورته نیولي دي ګلونه، او پاس په کابل می ګل کرلی زه په تورخم ولاړه یمه که یم بوی راځي، ما ځان ته ځکه غوره کړې د زندان لاره ده، ما ځان ته ځکه غوره کړې د زندان لاره ده، دا د شهید خان صمد خان او باچا خان لاره ده، دا د شهید خان صمد خان او باچا خان لاره ده، ما ځان ته ځکه غوره کړې د زندان لاره ده.